بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو، نن سبا چې په پښتونخوا کې د امن لپاره د پښتنو د حقوقو لپاره د پښتنو د بیدارۍ او د اتحاد لپاره که مقامي پاڅونونه کېږي، ولسي پاڅونونه کېږي، نو په هغې کې یو هفته نیمه وشوه چې د پښتونستان ناره بیا یو پېرې ته پورته شوې ده. دغه پښتونستان څه شی دی؟ آیا په تاریخ کې پخوا داسې چېرته شوي دي چې د پښتونستان په نوم باندې یو ملک قایم او که چېرې شوي دي نو کله شوي دي؟ او په تاریخ کې په د پښتونستان دا مسله د ایشو کله جوړه شوه او د دې نتیجه سره ووته د پښتون قام دپاره د ګټه څومره وه او د دې تاوان څومره و. او نن چې بیا یو پېرې ته د پښتونستان د ناره وهلی شي، دا اوچتېږي، نو آیا د دې نه پښتون قام ته که هغه په افغانستان کې اوسېږي او که پاکستان کې اوسېږي دوی ته به ترې ګټه کېږي او که دوی ته به ترې تاوان کېږي؟ دې ویډیو کې دغه یو څو خبرې کوو. نو د ټولو نه لومبۍ خو دا خبره ده چې پښتونستان کوم ځای ته وایي. نو پښتونستان د پښتنو وطن ته ویلی شي چې کوم ځای کې پښتو ژبې ویونکي دي، نه هلته کې هغې د پښتونستان ویلی شي. د دې جیوګرافیکل باونډریز کوم دي؟ د دې جیوګرافیکل باونډریز د افغانستان کې د امو سیند چې دی د هغې نه راوالی په پاکستان کې چې کوم اباسین دی، انډس ریور چې دی، د دې په منځ کې چې کوم علاقه ده د پښتونستان هغه جغرافیایي حدود دي. اوس په تاریخ کې چېرته داسې شوي دي چې داسې دا پښتونستان وطن جوړ شوی، مطلب دا دی چې داسې وطن و چې هغه افغانستان چې اوس کوم دی او په پاکستان کې چې کوم د پښتنو علاقه ده دا پکې یو ځای وه. نو بالکل داسې شوي دي. دا په 1709 کې چې کله د میرویس نیکه د میرویس بابا په مشرۍ کې پښتنو د ایران نه ازادي واخیسته، نو په هغه زمانه کې چې دا کوم وطن د میرویس بابا جوړ شوی چې په 1709 کې یا بادشاه جوړ شوی، نو دا د افغانستان دغه علاقه او دا د پاکستان کې چې کوم پښتونخوا د پښتنو علاقه دا ټوله په هغې کې شامل وه. د دې نه پس په دغه صدای کې 1747 کې چې احمدشاه بابا بیا یو پېرې ته د ایران نه ازادي واخیسته او د پښتنو د وطن یې جوړ کړ، د افغانستان بادشاه شو، نه هغه هم په هغه وخت کې هم پکې دا اوس ته موجوده زموږ د پښتونخوا چې ده نه دا د هغه په هغې سلطنت کې شامله وه، نه دغه ټایم هم دا پښتونستان و. خو ګورې دا یاد وساتئ چې په دغه وخت کې هم دې ته چېرې پښتونستان نه ویلی شوي، بلکې دې ته بیا افغانستان وي. اوس دا خبره چې کوم ده دا کله راغله او دا څنګه جوړه شوه، نو د دې دا جړې چې دي دا په ډیورنډ لاین کې دي چې په 1893 کې د انګریز په زمانه کې کله د انګریز حکومت او د افغانستان د حکومت په منځ کې دغه معاهده وشوه او دا بارډر مقرر شو. نو دا بارډر چې مقرر شو نو مسله جوړه شوه. مسله څه جوړه شوه چې پښتون قام اوس په دوه ځایه تقسیم شو. یو د انګریز زیر تسلط چې کوم هندوستان او په هغې کې پاتې شو، یو په افغانستان کې پاتې شو. نو د 1947 کې چې کله پاکستان جوړ شو نو ډیورنډ لاین خو په خپل ځای باندې و، نو اوس پښتون قام د پاکستان او د افغانستان په منځ کې تقسیم پاتې شو. په 3 جون 1947 کې چې کوم منصوبه پیل شوې وه، د هغې منصوبې نه باچا خان په قیادت کې خدایي خدمتګارو بایکاټ وکړو چې موږ دغه ریفرنډم کې حصه نه اخلو، موږ د پاکستان سره کېږو نه هندوستان سره کېږو. په بنو کې چې د پښتنو کومه جرګه په 22 جون 1947 وشوه، هغې متفقه قرارداد پاس کړو چې پښتانه به یا افغانستان سره کېږي یا به بیا د دې چې نه آزاد ملک دا دې ځای کې چې د آزاد ملک د خبره وشوه، د دې نه پښتونستان خبره راووته چې دغه آزاد ملک کوي نه د دې به څه نومي نه دی به پښتونستان نومي. د دې نه راووته بیا په دغه وخت کې د دې خبرې نه پس د پښتنو کې چې کوم قام پرسته ادیبان او شاعرانو د هغې په لیک کې د پښتونستان دا خبره نوره چې کوم دی نو هغه خوره یې کړه. نو چې هغې خوره یې کړه نو د هغې ایکسپلویټیشن وشو او هغه داسې چلو شو چې په دغه زمانه کې چې په افغانستان کې کوم حکومت و نه هغه هم دا قام پرسته چې کوم خلک وو نو دی دا شاعران او دی سپورټ کړل، نه هغه هم د پښتونستان دا خبره یوز کړه، د پاکستان خلاف یې دا یوز کړه، پروپیګنډا په تور باندې یوز کړه که نه. نو د هغې په دغه زمانه کې موږ د افغانستان او د پاکستان چې تعلقات دي په دې کې موږ ویلي دي چې د 1950 او 1960 په دهایۍ کې دوه پېرې ته د افغانستان له طرفه په پاکستان باندې حمله هم شوې وه. په دې وجه باندې په 1948 کې چې کله د پاکستان په دستورساز اسمبلۍ په اجلاس کې د هغه وخت وزیر اعظم لیاقت علي خان د باچا خان نه دا تپوس وکړو چې ته د پښتونستان باره کې څه رایه لرې؟ نو باچا خان ورته دا ووایي چې پښتونستان خو یو نوم دی، لکه چې څنګه د بلوچستان د بلوچ خلکو وطن دی او د هغې نوم دی، د پنجابیانو پنجاب دی د هغې نوم شته، د سندیانو سند دی د هغې نوم شته. موږ هم داسې غواړو چې زموږ د صوبې کوم دا نوم دی NWAP دا هېڅ نوم نه دی، موږ د خپل نوم پکار دی، د پښتونستان خو نوم دی. نو موږ مطلب دا دی چې ودن د سټیټ اف پاکستان د پاکستان په فیډریشن کې دننه موږ د خپل علاقې نه نوم غواړو.
او بیا په د 1980 په دهایي کې چې کله باچا خان یو انډین جرنالست لا انټرویو ورکول نو هغه دا ویلو چې د پښتونستان دا شوشا چې کومه وا نو دا یوز کړی شو او د افغانستان د طرف نه یوز کړی شو او د هغه پښتون کام ته کال درې دلته د غړې په ځای باندې تاوان شو د پاکستان اسټابلیشمنت سره د هغه سره دا جواز راغی بلاس کی چې هغه خدای خدمتګار د هغه خلاف دا جواز جوړ کړ چې دا خو پښتونستان دی غواړي د پاکستان نظری غواړي جوړ امر غواړي نو دا خو پاکستان انټي پاکستان دی د پاکستان د ریاست خلاف کې یعنی د پاکستان اسټابلیشمنت د پاکستان د ریاست د باچا خان خلاف د پښتونستان د پروپاګاندا په تور باندې یوز کو اوس چې کوم خبره راوچته شو نو دا د دې به اوس پښتنو ته فائدہ کیږي که نقصان وکړي نو ګورئ په دې خبره باندې ځان په اصل کې په یو پکار دي چې کچري اوس پښتونستان مونږ جوړو نو ځان نه یاول مونږ ته پوښتنه کوو چې مونږ څنګه پښتونستان جوړو آیا مونږ د پاکستان نه پښتونخوا جدا کوو او افغانستان سره را یو ځای کوو نو آیا دا ممکنه ده او کنه ده دې خبرې ته سوچ کول دي بل خبره دا چې چری مونږ آزاد پښتونستان جوړول داسې غواړو چې د افغانستان نه او د پاکستان د دواړو نه جدا نو بیا د دې څه فائدہ بیا خو د دې نقصان دی چې موږ د افغانستان د پښتنو نه خو اګه موږ جدا پاتې کیږو نو چې موږ کله د هغې نه جدا پاتې کیږو نو بیا یې څه ګټه ده او بله خبره دا ده چې کله موږ د پښتونستان په نوم باندې یو وطن جوړول غواړو نو که هغه د پاکستان افغانستان او د پاکستان د پښتونخوا را یو ځای شي نو چې دا د پښتونستان په نوم نو پښتونستان خو د پښتو نه وتلی دا د پښتو ژبې ویونکو وطن وي نو هغه قانونه چې هغه په افغانستان کې د تیرو صدونه او د زرګونو کالونه میشته دي نو هغه به بیا چیرته ځي زیدې له موږ څه سوچ کړی دی آیا دوی د افغانستان یو ټوټه جدا کوي چې دوی باغې کوسي نو دا بیا یې ځان له یو ډینجرس ټرند دی او دوی سره سره بل چې دا اوس کوم خبره ده چې موږ د ویډیو په شروع کې وکړه چې د پښتنو د بیدارۍ لپاره د غیر اتحاد لپاره او د غیر په وطن کې د امن راوستو لپاره چې دا کوم تحریک شروع دی چې هغه کې د ANP مشرانو نهستی په هغه کې د جماعت اسلامي سېنیټر مشتاق هم نهستی په هغه کې د پیپل پارټای ور سره هم سپورټ شته د فرات الله بابر دی سپورټ ور سره هم شته او په هغه کې په تیر د ټولو مشر منصور بشیر هم نهستی نو چې دوی ټول پکې نهستی نو دا خو ډیره یو خبره ده چې پښتانه را یو ځای کېږي په خپله خاوره باندې د وطن لپاره د پرمختګ لپاره داسې یو بیداري او پاڅون غواړي نو چې دا کامیابی سره روان دي نو چې د پښتونستان خبره پکې اوس رااله نو څنګه چې پاست کې د پاکستان اسټابلیشمنت دا جواز جوړ کړی دی او باچا خان ټارګټ کړو خدای خدمتګار تحریک ناکامه کړو نو اوس هم دغه تحریک چې کوم دی نه دا ناکامه کېدی شي او دا د منظور پښتین او د دې د تحریک خلاف استعمالي دي شي نو مطلب د ټولي خبرې دا دی د ویډیو کنکلوژن دا دی چې موږ لا په سړو ماغو باندې ناسته پکار ده سوچ پکار دی چې څه د پښتونستان د دې ناري مونږ ته ګټه ملاوي دي شي او څه تاوان ملاوي دي شي نو کچري ګټه ډیره یا تاوان کمی نو بیا به شک مونږ دا نارو وو خو کچري تاوان شي وای نو بیا د دې ناري نه ډډه کول وکړ دي دا د جذباتو ناره ده نو د جذباتیت فیصله خني هغه فیصله خي چې هغه د یو سوچ او د یو فکر او د یو پوي لاندې وشي بل ویډیو کې به بل موضوع سره راشو د الله په امان